د دې ترڅنګ په کابل کې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی د غندلو په هدف د نجونو ترمنځ د والیبال سیالۍ پیل شوې. دغه سیالۍ د ورزش د پرمختګ د ټولنې لخوا د کابل ښار اتو کلبونو ترمنځ پیل شوې چې تر دریو ورځو پورې به دوام ولري. چارواکي وایي چې په دې وروستیو کې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی زور اخیستی چې ښه بېلګه یې په کابل کې د فرخوندې ووژل دي او دوی د دغو سیالیو په ترسره کولو سره غواړي چې حکومت دغه راز پیښو ته په جدي توګه وګوري او عاملینو ته یې سزا ورکړي. په ورته وخت کې نجونې وایي چې دوی غواړي د ورزشي سیالیو په ترسره کولو سره خلکو ته دا پیغام ور ورسوي چې نور په افغانستان کې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی بند کړای شي. د انیلانی رومان په نوم یوې لوبغاړې آشنا تلویزیون ته وویل چې دوی د ښځو په وړاندې تاوتریخوالی ستړي کړي او له حکومت څخه غواړي چې په دې هکله پاخه ګامونه اوچت کړي. د ورزش د پرمختګ ټولنه وایي په پام کې ده چې د فرخوندې په نوم ورزشي سیالیو ته پراختیا ورکړي او ان په نړیواله کچه یې وغځوي. زموږ پیغام خویندو ته دا دی چې ویرې ته لار ورنه کړي او له پخوا څخه زیات په ټولنیزو سیاسي او اقتصادي فعالیتونو کې برخه واخلي تر څو په ټولو تیارو بریالي شي. چارواکي وایي چې د نجونو د هڅونې په هدف به د مرکز په ګډون په ولایتونو کې هم ورزشي سیالۍ ترسره کړي.